اسلامی نړۍ قرون اسوانه لري. رسول الله فرمایي چې ما د امت په داسې دلیل باندې پریښی دی چې لیلها که نهارها، د دې امت شپه داسې ده لکه ورځ. د الله جل جلاله سره د تعلق برابرولو لاره اتباع د انبیاو ده، او د انبیاو سلسله الله رب العالمین په خاتم النبیین محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پای ته ورسوله. ځکه کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینې منورې ته ننوځي داخلیږي، اولنی پیغام یې دایي چې افش السلام، سلامتیا، امن او سوکالی عامه کوي. که د اسلام په دایره کې راشو، لکه څرنګه چې ما یا ولوستلو په دې کې الله رب العالمین فرمایي چې ای پیغمبره، موږ تاله د هغه ځوانانو قصه در اورو چې هغوی د اصحاب کهف په نوم باندې یادېدل. الله جل جلاله په ډیرو واضح الفاظو کې د نورو حرامو شیانو چې انسان او د انساني ټولنې لپاره په زیان وي، دا چې څرنګه د ټولنې په زیان دي، او الله پاک د هغې د حراموالي په اړه باندې قاطع حکم کړی دی. الله د ځینو بندګانو صفات کړي دي، زما خصوصي بندګان یو په دې کې هغه بندګان دي چې هغه اصراف نه کوي. والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا وکان بین ذلک قواما. زما ښکلي خصوصي بندگان هغه دي چې کله دې مال لګی نو دې اسراف نه کوي. دې د خاورې نه پیدا کړی دی، دویم دا دی چې دې د نقشې نه پیدا کړی دی. نو علما کرام هغوی داسې وضاحت کوي چې کومو آیتونو کې د انسان د پیدایش عادي وروستي انسانان د آدم علیه السلام اولاده، الله ربالعزت دوی ته فرمایلي دي چې تاسو به د خاورې نه پیدا کړی سئ. د دې هدف دا دی چې د سود د اخیستو په مقابل کې رب العالمین مالدار مسلمان باندې زکات فرض کړی دی، په دې خاطر چې دا مظلوم مسلمان، فقیر مسلمان چرته بلته احتیاج نشي، د احتیاج د لرې کولو په وجه باندې رب العالمین زکات حکم لازمي کړی دی. اسلام دې ته اجازت ورکړی، کله چې یوه جلۍ چاته ودیږي باید چې دا لک وګوري، او کله چې یو لک واده کوي باید د جلۍ کور والا او دا جلۍ باید لري. د شرق ګلوبل ټلویزیون او شرق رادیو ډیرو درنو او زړه ته رانږدې لیدونکو او اوریدونکو، او د اسلامي سمپوزیم د خپرونې درنو مینوالو په سلامونو او نیکو هیلو مو زه حامد احمدي هرکلی کوم. درنو لیدونکو، په نننۍ خپرونه کې مو موضوع په ښځینو کې اسلامي فرهنګ ته ځانګړې کړې. د یادې موضوع په تړاو به زموږ د پوښتنو ځوابونه قدرمن مولوي صاحب عبدالوکیل مولوی زاده راکوي. مخکې له دې چې پوښتنو ته ورشو، مولوي صاحب اسلامي سمپوزیم ته ښه راغلی. مننه، الله قدر عزت وکړه چې موږ راوبللو تر څو مینهوالو ته د اسلام په رڼا کې د ښځو د فرهنګ په هکله باندې یو څه وړاندې کړو. ډېره مننه قدرمن مولوی صاحب. په سر کې کرا شو دې ته چې د اسلام مبارک دین د ښځینه او فرهنګ څه ډول تشریح کړی دی په خپل چوکاټ کې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ان الحمد لله نحمده ونستعینه ونستغفره، اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. دا چې اسلامي فرهنګ زموږ استاسو په ټولنه کې دا هغه د قدر او د عزت وړ فرهنګ دی، دا هغه فرهنګ دی چې د دې فرهنګ په پلي کولو او عملي کولو سره موږ ته الله دوه قسمه ګټه راکوي. یو ګټه د دنیا ده او بله ګټه د آخرت. د دنیا ګټه دا ده چې کله هم اسلامي فرهنګ او اسلامي ثقافت په ټولنه کې رایج شي، نو کومې بدبختۍ چې دي هغه بدبختۍ د منځه ځي. کوم کورنی مسائل چې پیدا کیږي هغه کورنی مسائل ته د پټکه خودل کیږي، او د آخرت په ورځ باندې هغه انسان چې هغه په اسلامي فرهنګ باندې سنبالي او هغه د اسلام ټول اوامر منري، د ستر د نگهنه ونیسا ان تر د نورو امورو پورې، نو د قیامت په ورځ باندې به رب العالمین د جهنم د عذاب نه مستور کی. نو په ټولنه کې یو اهمه او ډیره
خورا درنا او با عزت اغا ارواج او اغا چې موږ او تاسو اغه تر ډیر زیات حاجت لرو اغا عبارت د اسلامي فرهنګ نه ده. کمن په اسلامي فرهنګ باندې ځان او ټولنه او زنانه عیار کو نو موږ ته به په ورځني ژوند کې داسې مشکل پیدا نه شي چې هغه مشکل بیا موږ حل کولی نه شو. نو دا یو اهمه موضوع ده. بل دا چې همدا اسلامي فرهنګ ده چې د زنانو ته قدر او عزت وربخلی دی، دوی د عزت په جامه کې نغښتي دي. که موږ تاسې په چاپریال کې او په خپل ګاوان کې فکر وکړو، کله چې یو ځوان واده غواړي نو د هغه اولینی انتخاب دی چې زما د واده انتخاب داسې څوک باید وي چې هغه مستوري چا کتلی نه وي په سطر کې. دویم انتخاب دی چې کله زه دغه زنانه باندې خطبه کوم دا باید اقلا دینداره اوسیږي. بل انتخاب دی چې اقلا په اسلامي ثقافت او په اسلامي فرهنګ باندې پوهه اوسیږي. هغه زنانه چې دا اوصاف لري نو هغې ته د ژوند تیرولو کوم مشکلات نه مخامخ کیږي او نه مواجه کیږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي تنکح المرأة لأربع. یو زنانه چې ته په نکاح باندې اخلي هغې کې به څلور اوصاف موجود دي. دا څلور اوصاف هر یو صفت د ده ځان یو فرهنګ ده. یو صفت پکې دا دی چې دا به جمال بم لري، ځکه دا جمال طبیعت خوښوي او هر کله چې یو انسان کې جمالي نو طبیعت کې هغه ته ډیر د قدر په سترګه باندې کتل کیږي. دویم دا چې حسب نسب به برابري، بل دا چې سمال متابه مرسره وي. او څلورم دا چې محبوب صلی الله علیه وسلم وایي و دیندار خزا وکا. د دینداری یو مهم فرهنګ دی زمونږ استاسو دپاره، دا یو مهم دود دی. دغه زنانه چې الله عز وجل زمونږ استاسو په ټولنه کې پیدا کړې ده، دا مخکې د اسلام د راتګ نه په دې ډېر زیات ظلمونه کېدل، وحشتونه ورباندې کېدل. کوم حق او حقوق چې د دوی و هغه به نه ورکول کېدل. داسې یو فرهنګ او داسې دود کې رایثار و چې د هرې خوا نه په دوی باندې ظلم او وحشت و. خو د اسلام مبین دین چې کله راغی، حتی تر دې پورې چې کله به دوی باندې کومه بیماری راغله، شهري بیماری، نو دوی به یو خاص ځای ته وړل کېدل. هلته به د یو بندي په شکل باندې د سره تعامل کېده او بیا به که ډوډۍ ورکول کېده، که هر څه به ورکول کېدل، یو سوری به د کوټې ته ایستل شوی، د پاسه نه به ته ډوډۍ راکوزوله. اسلام راغی، دا هر څه د منځه یې وړل. میراث کې حق نه ورکوو، وایي دا ځکه میراث کې حق نه ورکوي، دوی توره نه شي چلولی، دوی دفاع نه شي کولی. اسلامي فرهنګ او اسلامي هغه اساسات چې کله منځته راغلل، د هر څه د منځه یې وړل. نو د زنانو دپاره بهترین فرهنګ دا دی چې کوم اصول اسلام دوی ته مهیا کړي، باید د همغې دایرې نه دا سرغړونه ونه کړي. اسلامي دایره کې دا باید ژوند وکړي. یو مورکۍ چې د عزت څښتنه وي، هغه اسلامي فرهنګ په ځان باندې عملي کړی، دا تک تور پیکی په څلورو دیوالونو کې تک سپین کړی دی، خو کورنۍ ته یې عار نه دی پرېښی، کورنۍ ته یې شرم نه دی پرېښی. اسلام موږ ته دا امر کوي چې دا زنانه دا مستوره ده. المرأة كلها عوره، و دا زنانه چې ده دا وایي ټول عورت ته، او عورت ما یعار علیه، هغه څه ته ویلی شي چې هغه ښکاره شي، انسان په هغې وشرمیږي، انسان په هغه خجالته شي. نو انسان ته الله عز وجل دې زنانو ته الله عز وجل ډیر ناشنا فرهنګ او ډیر ناشنا ثقافت رالیږلی ده. د زنانه به په کور کې مستوره ناستی. د زنانه اسلامي فرهنګ دا دی چې د زنانه کومې جامې کوي، د جامې به د ده چسپې جامې نه وي چې د بدن سره نښتي،
دی بدن سره نختی او د هر یو عضو بیلا بیل معلومیږي اسلام دا نه مني کله چې دی یو لباس کوي په هغه سیستم او په هغه څه به برابر لباس چې کوم د الله نبی صلی الله علیه وسلم امر کړی دی د الله نبی صلی الله علیه وسلم زنانه و ته چې څه قسم جامو اغوستلو امر کړی باید موږ امه قسې کار وکړو نو دا باید د زنانه باید د نارینه و سره خلط ونه لري زمون دود او دستور اکثر داسې دی چې موږ لږ فاصله لرو د اسلام د دین سره موږ لږه فاصله لرو اسلامی فرهنګ دا دی چې د تره لور د تره د زوی سره لاس ورکول داس په شریعت کې نشته د فرهنګ موږ کې رواج دی که د ماما زوی د ماما د لور کره لاړ ماما کره لاړ او ورته ستړي مشي ونه کړه نو هغه بیا په دې باندې ډېر خفه وي وایي زما یې قدر ونه کوو زما یې عزت ونه کوو بالاخره کوم فرهنګ او کوم ثقافت چې اسلام موږ ته ښودلی دی نو هغې کې د زنانه و عزت دی او هغوی کې د زنانه و وقار او د دوی سر لوړي ده پکې بلې مولوی صاحب محترم آیا اسلامي فرهنګ صرف همدا دی چې فرزن لباس او حلیې ته فکر وشي که نه فکري فرهنګ هم وجود لري ځینې خلک صرف فرهنګ هغې ته وایي چې هغه ځینې لباسونه چې دي د هغې په کولو سره خپل فرهنګ پالي فرهنګ صرف همدا دی که نه نورې څه خبرې هم شته دی چې د فرهنګ برخه ده اصلا کې اسلامي فرهنګ یو مجموعه ته ویلی شي د هغې قوانینو مجموعه ته ویلی شوي دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د زنانو د پاره فرمایلي یوازې په جامو باندې انسان د انسانیت په لباس باندې نه ملبس کیږي یوازې په حلې باندې په چادرې باندې په مخ پټولو باندې دا ټول په اسلام کې نه وردننه کیږي اسلام ځان ته اړخونه لري یو کس باید من اعماق قلب د زړه د کومې نه د اسلامي فرهنګ په لټه کې شي د اسلامي فرهنګ په د اسلامي فرهنګ او دودونو په راټولولو کې شي چې موږ څنګه وکولی شو اوس اسلامي فرهنګ دا دی چې یو زنانه هغه باید د خپل اسلام د اصولو نه خبره وي هغه باید په تیارو کې ژوند تیر نه کړي هغه سره د دې نه چې اسلامي اصول مطالعه کړي او د اسلامي اصولو نه یو څه زده کړي باید د اجنبیانو فرهنګونه مطالعه کړي په دې خاطر باندې چې د اجنبیانو د فرهنګ نه موږ خپل ځان وساتو رسول الله صلی الله علیه وسلم یو حدیث کې راځي وایي چې تاسو د اجنبیانو ژبې یادې کړئ په دې خاطر باندې چې تاسو د هغوی د شر نه په امان کې پاتې شئ نو زنانه باید د اجنبیانو فرهنګ هم مطالعه کې وګورئ چې اسلام او د اجنبیانو فرهنګ کې کوم تغییر دی کوم فرق دی اسلام خو کاملا دغې زنانه ته د حیا کاملا دغې زنانه ته د دیندارۍ او د اطاعت امر کوي چې هم به حیا درکړي که ته یو مهذبه ښځه او په اسلامي تهذیب باندې ځان برابرول غواړي تا کې به حیا موجوده وي دا د اسلام عظیم فرهنګ دی تا کې به تقوا موجوده وي د اسلام عظیم فرهنګ دی تا کې به صله رحمي موجوده وي د اسلام عظیم فرهنګ دی تا کې به خدمت موجود وي داسې خدمت چې اوم به د مور و پلار خدمت کوي اوم به د الله د دین خدمت کوي او هم به سره د دې ټولو نه امتیاز تا ته الله دا درکوي کله چې تا خدمت د الله د دین د مور و پلار او د هغو اصولو کو چې کوم اصول رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي نو په دغه وخت کې به الله عز وجل تا ته عظیم اجر درکوي موږ ټولنه کې باید ښځه داسې منحصره نه کړو چې موږ په هغه څلورو دیوالونو کې دا زنانه ووسو او ده ته دیني تعلیم دا د دین نه بې برخې کړو نه موږ باید دا
د دین نه به برخه نکو دا کدی یو خوانه مستوره ده خو د بل خوانه دا اصیل ده آزاد ده دا حره ده د پخپل خوخ باندې کولای شي چې اسلامی تعلیم په داسې شروط باندې وکي چې هغه شروط د اسلام د دین سره اړخ لګی او دا د خپل فرهنګ نه هغه فرهنګ چې هغه اسلامي فرهنګ دی هغه ثقافت چې اسلامي ثقافت دی د هغې ټولو نه دا ځان خبر کړي نو د اسلامي فرهنګ یوازې د چادرۍ او یوازې د ستر ته نه وی اسلامي فرهنګ عبارت دی یوې مجموعې نه دی چې په هغې کې دا زنانه د تقوا د امورو نه خبره شي دا زنانه د مور پلار د حقوقو نه خبره شي دا زنانه د ګاونډي د حقوقو نه خبره شي دا ټول زمونږ په فرهنګ کې شته دی او دا ټول امور چې دي دا زمونږ د بهبود دپاره او زمونږ د فرهنګ د عملي کولو په خاطر باندې بیان شوي. بلې ځینې خلک داسې وي مولیسه محترم چې اسلام او فرهنګ سره دوه بیل نومونه یادوي چې سره جلا دي، خصوصا زمونږ ځینې افغان ورونه داسې دي چې هغوی وایي چې اسلام په خپل ځای او فرهنګ په خپل ځای، لکه ځینې داسې وي چې د نوروز ورځ لمانځي او وایي چې دا زمونږ د فرهنګ یوه برخه ده، د اسلام سره کوم تړاو نه لري، خو علما بیا هم بار بار عوام منع کوي د دغسې ورځو د لمانځلو څخه، وایي چې دوه اخترونه دي باید همغه ولمانځل شي، نور ځای نشته په اسلام کې. دغه څه ډول حالت دی د یو مسلمان لپاره؟ دا څه ډول فکر دی چې د اسلام سره خپل فرهنګ ته یعنی هغه د لینک نه ورکوي، هغې سره ټچ نه حسابوي؟ اصلا کې موږ باید اسلام د خپلو دودونو نه قرباني نه کړو. اسلام موږ ته سره کرخه ده. اسلام هغه څه دی چې موږ ته عزت رابخلی. که دا اسلام نه وای نو مسلمان د عزت څښتن کېدلی نه شو. که دا اسلام نه وای نو مسلمان په خپل چاپریال کې حرام او حلال نه شو پیژندلی. که دا اسلام نه وای دا مسلمان د هیڅ قسمه نیکو طرف ته سوق کېدلی نه شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي لا طاعت للمخلوق فی معصیت الخالق، وی طاعت د مخلوق په معصیت د خالق کې نه لټی. هغه کار پسې به ګرځي چې الله راضي کیږي، هغه کار پسې به نه ګرځي چې زما فرهنګ په هغې کې وده کوي. فرهنګ دې نه وي، زما دودیزه فرهنګ دې نه وي، زما میلې دې نه وي، خو زما د رب رضا دی. هغه څه باندې چې الله عز وجل رضا کیږي موږ باید هغې کار ته لاس واچو. د نوروز ورځې راځي، د نوروز ورځې دا د زردشتیانو ورځ ده او ډیر پخوانه ده تعامل روان دی. د افغانستان په خاوره هم روان دی، د ایران په خاوره باندې هم روان دی. خو محبوب صلی الله علیه وسلم یو ورځ راغی صحابو په دغه ورځ باندې، یو څه صحابو نو داسې یو میله غوندې جوړوله. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وایي چې نه، زموږ دپاره الله ډیر ناشنا خوږې ورځې او د خوشحالۍ او خوښۍ ورځې رالیږلې دي چې هغه عبارت د لوی اختر او د وړوکي اختر نه دی. په هغې کې تاسې خوشحالي وکړئ، خو په هغې کې داسې خوشحالي نه چې په هغې کې اسراف وي، په هغې کې داسې خوشحالي نه چې د اسلام د چوکاټ نه سړی خپې وباسي. په هغې کې به داسې خوشحالي کوي چې کومه خوشحالي رسول الله صلی الله علیه وسلم او صحابه وکړې. اوس که موږ دې طرف ته وګورو، ځینې خلک دي د نوروز دپاره جامې کوي، ځینې خلک دي یو قسم ته میوه تیاره یې و قسمه، زما په خیال چې دا وچه میوه را جمع کوي او هغوی نه څه شی جوړوي دا بیا په دغه ورځ باندې یو بل کره لیږي او دا خوري. دا ټول چې دي دا زموږ فرهنګ نه دی. زموږ فرهنګ، زموږ دود، هغه دود او هغه فرهنګ دی کوم چې رسول الله علیه السلام نه پاتې، کوم چې د صحابو نه پاتې، کوم چې د تابعینو نه پاتې. موږ هغه ته فرهنګ وایو، هغه ته خپل ثقافت وایو. البته زموږ ځینې دودیزه خبرې دي چې هغې ته عرف ویلی شي، هغه عرف چې د شریعت سره منافی نه وي، هغه عرف چې د الله د دین سره منافی نه وي، هغه زموږ لپاره قبول دی. خو هغه عرف چې هغه د الله د دین سره منافی، د شریعت محمدي سره منافی، نو هغه بیا زموږ لپاره قبول نه دی. نو یوازې که څوک دا ووایي چې
منگ دا فرہنگ دے او منگ دا کار کو او پہ اسلام کی آغا اثر نہ لری بلکہ پہ اسلام کی نہی دا غینا منع دا غینا را غری نو بیا دا دے کار کول دے ظلم دے دے جبر دے بے دینا اجتنابوش بلے مولی صاحب دے خزو رول د فرهنگ په پاللو کې څومره اړین دی او د فرهنگ په دودولو کې څومره اړین دی د ښځو رول؟ ښځه لکه څنګه چې ښځه هغه څوک ته چې انبیا زیږولی دي، ښځه هغه څوک ته چې صحابه یې زیږولي، ښځه هغه څوک ته چې ولیانو بزرګان یې زیږولي، د ښځې لمن د زموږ ستاسو دپاره د تربیې یوه لویه او عظیمه مدرسه ده. تعلیم په مدرسه کې کیږي او تربیه د مور په غېږ کې کیږي، فرهنګ د مور په غېږ کې کیږي. ښځه د ټولو نه ډیره زیاته ونډواله ده د یو انسان د تربیې او د فرهنګ پالنې په قسمت کې. دا زنانه چې هر قسم فرهنګ دی خپل بچی ته ورکړي، دا بچی هغه فرهنگ پسې ځي. که په اسلامي فرهنگ دی دا زنانه را ولګېد او دا خپل بچی په اسلامي فرهنگ باندې ملبس کړ، نو دا تربیه د اسلام اخلي. که دا زنانه را ولګېده او دا خپل بچی په غربي فرهنگ باندې ملبس کړ، دا د اسلام نه ورباندې وځي. دا زنانه ده چې د خپل بچی ته هر قسم تربیت ورکولی شي، دی په هر قسم فرهنگ باندې رالویولی شي، دا هر قسم دود دته خودلی شي، او دا زوی او دا لور دا دواړه د دې مور بچیان دي. دا مور چې په کومه لار روانه دوی ورپسې ځي. زما محبوب صلی الله علیه وسلم فرمای و کل مولود یولد علی فطرة الایمان، هر یو ماشوم چې هغه وزیږیږي په فطري ایمان زیږیږي. علما د فطري ایمان نه مطلب دا اخلي کله چې دا ارواح الله عز وجل پیدا کړل او ټول یې ودرول، مخاطب یې کړل، رب کریم ورته وایي الست بربکم، ستاسو رب یم؟ قالو بلا، ټول ورته چې او. نو دغه اقرار چې دی دا فطري ایمان دی. هر ماشوم چې پیدا کیږي په دې فطري فرهنګ باندې پیدا کیږي. وروسته بیا څه کیږي؟ فابواه یهودانه او ینصرانه او یمجسانه. نو بیا د دوی دا مور و پلار راولګیږي، یا د یهودیت فرهنګ دوی ته وښي، یا د نصرانیت فرهنګ ورته وښي، او یا د مجوسیت فرهنګ ورته وښي، او هغه فرهنګ چې هغه فرهنګ زموږ او ستاسو دپاره او عالي فرهنګ دی، نو هغه عبارت د اسلام فرهنګ دی. نو د مور ونډه او د زنانه ونډه د دې فرهنګ په پلي کولو کې د ډېره غښتلې او ډېره عالي. زیاتره ښځینه د ځینو چینلونو په لیدلو سره ډېرې کمې د غرب د فرهنګ څخه متاثره دي. البته لباسونو باره کې که خبره وکړو چې د هغوی فرهنګ په ځان باندې عملي شوی دی په شل کلنه تیره دوره کې چې متاثره شوي دي زیاتره زنانه. دغه فرهنګ په یوه اسلامي ټولنه کې څه بدې پایلې لرلی شي؟ ګوره، د خو ډېرې زیاتې وخیمې او ډېرې زیاتې بدې پایلې دي. هغه بدې پایلو نه یو پایله دا ده چې د ده ذهنن دا زنانه دې ته جوړه شوې ده چې د اغیارو او د هغه خلکو چې لادینه خلک دي د هغوی فرهنګ د اسلام په چوکاټ کې دننه کی. ولې؟ دا زما خورکۍ مسلمانه ده، خو دا د غرب د فرهنګ نه متاثره شوې ده. د ده ذهنیت دا قاصر دی، دا په دې باندې نه پوهېږي چې که زه کوم فرهنګ چې د غرب فرهنګ دی او د افغانستان په اسلامي او سپېڅله خاوره کې زه دا رواج کړم، دا به څومره نواقص ولري. بل دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي من تشبه بقوم فهو منهم، چا چې مشابهت وکړه د یو قوم سره دا د ده د جنس نه دی. اوس زه یې منم، زه دا ورسره منم، که دا امریکایان دي او که دا نور خارجیان دي، دا لادینه خلک چې دوی دین او مذهب او مسلک او فرهنګ نه لري،
دوی دی یو پټکی زمون بسر کی خود زره نه دی بسر کی زور تلس قسمه درشی اغون اغستا پرهنگ پسین لو کی اغستا جامع نه خوخی ستا فرهم نه خوخی ستا مذهب نه خوخی ستا مسلک نه خوخی نو ته څنګه دسی ته څنګه خورکی زمون او په دې هواد کې وسیګم چې ته د هغې خلکو دود راخلې او دلته رواج کوي او هلند کې هغه ستا یو دود نه منې دومره خو لږ غیرت او دومره خو لږ شهامت په کار دی که نه چې ته زما نه منې او زه ستا څنګه ومنم او بل دا چې چرته تا د هغې خلکو فرهنګ دلته رواج کړه نو یوازې تی تا نه نوره ټولنه متاثره کیږي خوراکۍ ډېر پام وکړه ډېر زیات پام وکړه والله العظیم په محشر دی یاریږم چې بیا د مسلمانې ټولنې یوه خورې او د قیامت په ورځ باندې الله تا د یهودو نصاراو سره راپاڅئ دا به زموږ دپاره یو عیب وي یو شرم به یې زموږ دپاره چې په دې ټولنه کې مسلمانان داعیین وو دعوتګر وو خو سره د دعوت هم دا زنانه د یهودي فرهنګ ښکار شوې ده د نصراني فرهنګ ښکار شوې موږ تاسو په خپلو سترګو باندې ډېر خلک وکتل که په غرب کې به یوې زنانه دریشي اغوستې وه مثلا دا ځای به تیری کړی و دلته به ځینې زنانه وي هغوی به عمدقه قسم لباس باندې ځان برابره دا زموږ دپاره عیب دی دا زموږ دپاره شرم دی هغه اسلام خو په خپل ځای کې ده چې اسلام د ده نه کلک ممانعت کوي او په کلکه باندې دا غندي چې تاسو به مشابهت د هغې خلکو سره نه کوئ خلکو سره به نه په ناسته کې نه په ولاړه کې په هېڅ کې به ورسره مشابهت نه کوئ موږ اسلام بل فرهنګ لرو موږ اسلام یوه جدا او عظیمه ښکلې لاره لرو هغه لار چې د عزت لاره ده هغه لاره چې د شرافت لاره ده تاسې د غرب فرهنګ وګورئ ښځه او خاوند دواړه په یو بلډینګ کې اوسیږي ښځه په یو کوټه کې خاوند په بله کوټه کې دواړه کار کوي چې کله کور ته راشي دا ښځه په اشپزخانې ورمنډه کې ځان ته خپله چای کوي دا خاوند یې ورمنډه کې ځان ته خپله چای کوي دا کوم دود دی دا کوم دستور دی دا خو هغه حقوق نه دي کوم حقوق چې الله یو انسان ته ورکړی دي او انسان کې بیا هغه انسان چې هغه نر انسان دی او هغه انسان چې هغه زنانه ده نارینه او زنانه ته الله بیلابیل حقوق ورکړي نارینه به دې زنانه دپاره څه شی کوي کور به ورته برابروي ډوډۍ به ورته برابروي دا د دې زنانه په دې نارینه باندې په نکاح کې حق دی کور به ورته برابروي څوک نه ورته وایي ډوډۍ به ورته برابروي لباس به ورته برابروي حسب طاقت او زنانه به څه کوي د دې خپل خاوند عزت پکوي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یو صحابي راغی ورته وایي یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ماته ډېر زیات ګران یې غواړم چې سجده درته وکړم محبوب ورته وایي نه که چېرته سجده بغیر د الله نه بل چا ته رواوئ ما به زنانو ته امر کړی چې نارینه ته سجده وکړي دا حق و حقوق دی دا دا معنی نه ده چې نارینه په زنانه ظلم کوي دلته هغه اصلي معنی دا ده چې که چېرته کاملا اطاعت ښځه او خاوند په خپل منځ کې وکړي نو په ټولنه کې د دوی نه خسته ژوند بیا د بل چا نه دا یو اسلامي فرهنګ دی چې موږ ته الله راکړی بلې مولوي صاحب هغه کمې لارې چارې دي چې په مخنیوي کې ښځینه د غرب د فرهنګ د تاثیر لاندې نه شي راتللی هغه یوازې یوازې دا خو اظهر من الشمس خبره ده هغه یوازې یوازې د اسلام د دین ټول په ټوله په ځان عملي کول دي د دې نه بله لاره نشته عظیمه لاره دا ده چې دا ښځه په امن کې پاتې شي دا ده چې دا د اسلامي تمدن سره اشنا شي د اسلامي امور سره اشنا شي د اسلام د دین د تعلیم سره اشنا شي هغه څه چې اسلام موږ ته ښودلی دي هغه په ځان باندې عملي کړي کله چې اسلامي اصول یو زنانه او نارینه دواړه په ځان باندې عملي کړي نو بیا دا هیڅ کله د غرب ښکار کیدلی نه شي ځکه په ده د دې په زړه باندې بیا د رب العالمین حکومتي د ده په زړه باندې د الله جل جلاله د دین تأثیر پروت وي لکه قرآن کریم کې رب العالمین عز وجل وایي
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. اگر سوک چی جهاد کے جهاد نہ مطلب اجتہاد دے کوشش تے اللہ پلا رکھ کم صلاحانہ کوشش تے کغد عبادت کوشش تے کغد طاعت کوشش تے وی لنهدینهم سبلنا خاما خاب منگا وخی دی تخبل لاری یعنی دا اسلام لاری باورتا پراخ کو دا اسلام دا ہدایت لاری باورتا پراخ کو اگر لاری با منگور تو خوچ پا دی لارا بانی دا جنت تزی اگر لاری با منگور تو خوچ پا دی لاری بانی دا انسان دا جہنم دا اور نخلاسی گی ان اللہ لمع المحسنین اللہ نیکو کارانو سر مدد کی بلی تب ہر چا سر مدد نہ کی اگر چا سر مدد کی چا غنی کو کار انسان بلی دی رضیت مننہ قدر من مولی صاحب عبدالوکیل مولی زادہ چی د خزینه او فرهنگ په اړه مو زموږ د پښتنو ځوابونه راکول ډیر زیاته مننه تاسو نم ډیر مننه چې موږ هم راوغوښتو او یو څم د خپلو مینوالو ته واورول ډیر زیاته مننه د شرق ګلوبل ټلویزیون او شرق رادیو ډیرو درنو او زړه ته را نږدې لیدونکو او اورېدونکو دا زموږ د نن ورځې خپرونه تر بیا چې د یوې بلې خپرونې په وړاندې کولو سره زه حامد احمدی ستاسو په درانه شو پړ کې حاضرېږم تر هغې مو په پاک رب سپارم الله مو مل شه د شرق تلویزیون ټولې خپرونې په یوټیوب چینل کې زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ تر څو تازه او په زړه پورې خپرونې وګورئ.